سیدنا مجاهد رحمه الله بیانوی چې زه او زما یو ملګری عراق ته روان شو، نو سیدنا عبدالله بن عمر رضی الله عنهما هم زموږ سره روان شو. چې د رخصتېدلو موقع راله، نو سیدنا عبدالله بن عمر وویل، ستاسو لپاره خو زما سره نور څه نشته چې درې کړم، خو ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې الله ته حواله کړی شوی شی نه ضایع کیږي، لہذا زه ستاسو د دواړو دین امانت او اخیری عمل الله ته حواله کوم. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.